الرحمن الرحيم دلیا او بخښنه سيختن طلب انا مخفل سلامونه احترامات سګران او خوږه کوټونه کوم هله مندم تری د مروغ او جوړ سیګي او تر شو درس په جغرافي کې چې موږ تیر درس په جغرافي کې د زلزلې د اندازې اټکل کولو په اړه بشپړ معلومات لاسه کړه چې موږ تاسو په دې پیګو چې هر څه ځانته یو خاص واحد لري او په ما واحد باندې د هغه اندازه موږ معلومول شو نو داسې موږ په تل وسط کې د زلزلې د اندازې کولو د واحد په اړه په بشپړ معلومات لاسه کړه او د دې ترڅنګ په دې هم په دې چې دا چې زلزله په کومو ډولونو باندې خبريږي او کوم ډولونه دي د دې ټول موضوعات په اړه موږ په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړو چې تاسو باید تیر شوی درس په سمه توګه زده کړئ او سیګي او کوم کورنۍ دندې چې ما تاسو درکړي دي هغه باید تاسو په منظمه شکل سرته رسولو سیګي نو راځي ګرانو زده کوونکو نن موږ خپل نوی درس موږ نننی نوی درس چې غواړم دغه په اړه تاسو معلومات درکړم او تاسو په مننه هم غواړم تر څو تاسو نننی موضوع په اړه په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړئ او زه هم کوي هغه موضوع چې زه غواړم د دې موضوع په اړه تاسو معلومات درکړم زموږ د نننی درس عنوان یا هم موضوع چې غواړو پرې بحث وکړو هغه ګرانو زده کوونکو د هیواد زلزله لارون کې سیمې دي نن به موږ د هیواد خپل د هیواد یعنی افغانستان د زلزله لارون کې سیمو پاړل ولو دا چې د افغانستان کوم خواوې دي کوم هغه حوزې دي چې هلته زلزله په کشتون لري او د دې تر څنګه د زلزلې د شدت یا اندازې څومره ده آیا زیان رسوي یعنی رسوي د دې ټول موضوعات په اړه به نن موږ ولو نو تاسو په مننه غواړم چې تاسو نن نه موضوع په اړه په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړئ او زه هم کوي نو ګرانو زده کوونکو که چیرې موږ د افغانستان نقشې ته په ډېر ځیر توګه وکتل چې نو موږ دا سرورو چې د زلزلې سنجوونکو ریکارډونو له مخې موږ ویلی شو چې د افغانستان زلزله لرونکې سیمې شمال ختیځ دي کومه برخه د ګرانو زده کوونکو په یادو لري د افغانستان زلزله لرونکې سیمې یعنی هغه سیمې چې پکې زلزله شتون لري په کال کې څو زلزله یعنی زلزله کیږي او زیانونه رامنځته کوي هغه همدا د زلزله سنج د ریکارډونو له مخې چې خپل همدا ریکارډونه شوي دي او په اړه تحقیق شوی نو د لاسرو چې د افغانستان کوم سیمې شمال ختیځ سیمې هغه سیمې دي چې زلزله پکې شتون لري چې د زلزله لرونکې سیمې په نامه چې کیږي یادېږي نو د دې تر څنګ را نو ځکه کو دم دې پلان موږ ولې سوچې د افغانستان جنوب لویدیځ خواته د زلزلو کلکوالی وار په وار کمښت مومي یعنی کا چیرې د افغانستان شمال ختیځ برخه ته رسو دا هغه برخه دي چې زلزله لرونکې برخه دي خو برعکس که چیرته موږ د افغانستان جنوب لویدیځ برخه ته لاړ سو جنوب لویدیځ برخه کې د افغانستان جنوب لویدیځ برخه هغه برخه دي چې وار په وار باندې دغه د زلزلې کلکواله یا هم د زلزلې شتون پکې چیکیږي وار په وار کمښت مومي د دې تر څنګ راځو چې د هیواد زموږ د هیواد یعنی د افغانستان کوم هغه ولایتونه کوم هغه سیمې کې زلزله شتون لري هغه کوم دي ګرانو ځکه هغه د پامیر واخان فیض آباد تخار خان آباد د کونړ په شمال کې نورستان او داس نور هغه ولایتونه دي چې په افغانستان کې شتون لري چې په کال کې څو زلزلې په کې زلزلې رامنځته کیږي او دغه زلزلې چې دغه ټاکن او دغه زلزلې چې په دغه ولایتونو کې د افغانستان رامنځته کیږي د دې سبب ګرځي چې دغه ولایتونو شاوخوا کې درزونه او ماتونکو پیدا کی چې د مثال په توګه په ننګرهار هرات او دمدې تر څنګه په بدخشان کابل او غزنی کې دغه درزونه او دغه ماتونکو سیم پکې چیکیږي لیدل کیږي دمدې تر څنګه رانو ځکهونکو خای په عمومي ډول لدې عمله موږ ویلې چې په افغانستان کې زلزله لرونکې سیمې په څو برخو ویشلې سو په افغانستان کې زلزله لرونکې سیمې موږ په څلور برخو ویشو چې هغه کوم برخې دي لومړنۍ برخه د کلکو زلزلو حوزه ده دویمه برخه د منځنۍ زلزلو حوزه ده دریمه برخه د خفیف زلزلو حوزه ده څلورمه برخه هغه حوزې دي چې زلزله نه لري او یا هم زیان چې ده زلزله په کې یا زلزله یې سپکې نه وي یا کمی هم زیان په کې چې ده کمی دي دغه هغه څلور حوزې دي چې په افغانستان کې زلزلې په کې چې دي شتون لري چې راځو ګرانو زده کوونکو لومړنۍ برخه ته چې د کلکو زلزلې حوزه ده په افغانستان کې چې دا د افغانستان په کومو خواو کې په کومو ولایتونو کې کلکې یعنی شدید زلزلې په کې چې دي شتون لري دا حوزه چې د ګرانو زده کوونکو د په افغانستان کې له پامیر څخه پیل کیږي تر د بدخشان نورستان او د کونړ ولایتونو ډیره برخه چې کړې د کونړ د ولایتونو ډیره برخه نیولې ده د دغه ولایتونو نه ورپسې موږ ویلې سو چې دغه زلزلې د بلخ د ولایت او د جوزجان پورې چې کیږي د بلخ تر ولایت او جوزجان پورې رسیږي بیا ګرانو زده کوونکو چې د هیواد په جنوب ختیځ برخه ته رسو د هیواد په جنوب ختیځ برخه کې هم دغه کلک زلزلې د پکتیا پکتیکا او د دې ترڅنګ غرنۍ
زیات سیمو کې چې دی پکې د کلک زلزلې شتون لري چې دا یو لړ معلومات د کلک زلزلو په اړه د کلک زلزلو د هغو په اړه چې په افغانستان کې شتون لري او دا چې کوم کوم ولایتونه دي په اړه بشپړ معلومات ترلاسه کړم. راځو دویمه برخه ته. ها دویمه برخه هغه برخه ده چې د افغانستان کې د منځنۍ زلزلو هغو په نامه دي. دا هم هغه حوزې دي چې په افغانستان کې د افغانستان په مختلفو ولایتونو کې زلزله شتون لري او د منځنۍ زلزلو په نامه یادیږي چې دا چې ګرانو ځکه د افغانستان د شمالي ولایتونه او د ترڅنګ مرکزی ولایتونه او د هریرود د سیند په لور باندې چې کې په لور باندې لیدل کیږي. یعنی که چیرته تاسو نسو پښتنه کوي چې د افغانستان کې منځنۍ زلزلې حوزې کومې دي، تاسو برته په جواب کې وایئ چې د منځنۍ زلزلو حوزه د افغانستان په شمالي ولایتونه یعنی کوم ولایتونه چې په شمال کې شتون لري او د ترڅنګ مرکزی ولایتونه یعنی په مرکز کې شتون لري او د هریرود د سیند په لور باندې چې کېږي همدغه منځنۍ زلزله لرونکي حوزې پکې چې کېږي لیدل کېږي. بیا راځو ګرانو زده کوونکو دریمه برخه ته. دریمه برخه ګرانو زده کوونکو د خفیفو زلزلو حوزه ده چې د خفیفو زلزلو حوزه د پکتیا په جنوب، د کندهار په شمال او د دې ترڅنګ د هلمند په شمال او ختیځ، همدارنګه د بادغیس او د هرات په شمال کې چې کېږي. په شمال کې د خفیفو زلزلو حوزه پکې لیدل کېږي. د خفیفو زلزلو حوزه هغه حوزې دي چې زلزله پکې شتون لري، حتی په کار کې څو زلزلې هم کېږي. ولې ډېرې خفیفې زلزلې دي چې فقط انسانان پرې پوهېږي، انسانان دا هیڅ کوي چې زلزله ده خو دومره زیانوره نه اوسېږي. راځو ګرانو زده کوونکو څلورمې حوزې ته چې دا هغه حوزه ده په افغانستان کې چې زلزلې نه لري یا که لري هم زیان څه شی وي، زیان کمې چې دغه زلزلې د افغانستان په کومه برخه کې دي چې موږ ویلی سو چې دغه برخې د افغانستان په جنوب لویدیځ سیمه کې دي، لکه کندهار. ګرانو زده کوونکو چې کندهار موږ ویلی سو چې خپله د هغه ولایتونو له جملې څخه ده چې د افغانستان په جنوب لویدیځ برخه کې شتون پروت ده او دا هغه برخې دي چې زلزله یا پکې هیڅ شتون نه لري او که کوم وخت زلزله هم وشي هغه زلزله ده چې زیان نه لري. او د دې ترڅنګ کوم نور ولایتونه چې د افغانستان په جنوب لویدیځه برخه کې پراته دي هغه هم هغه ولایتونو له جملې څخه موږ ویلی سو چې هغه د زلزلې هغه حوزې دي چې پکې زلزله شتون نه لري. چې د دې ترڅنګ ګرانو زده کوونکو زموږ نننی درس هم دلته پای ته رسیږي. دا نننی درس چې ما تاسو ته وړاندې کړ په عمومي ډول نن موږ د هېواد د زلزله لرونکو سیمو په اړه په بشپړ ډول معلومات ما تاسو ته وړاندې کړ چې زموږ په هېواد یعنې په افغانستان کې دغه د زلزلو د ریکارډ سنجونو له مخې موږ دا لاسته راوړلی ده چې د افغانستان زلزله لرونکي سیمې شمال ختیځې دي، خو برعکس جنوب لویدیځو خواته د زلزلو همدا وار مخ په کم څه شی مخ په کمښت وي. چې هغه سیمې چې په افغانستان کې زلزله پکې شتون لري د هغه په اړه مو هم معلومات ترلاسه کړه چې هغه پامیرو، فیض آباد، تخار، خان آباد، کنړ، نورستان او داسې نورو ولایتونه او په عمومي ډول موږ په دې هم پوهېدلو چې په افغانستان کې زلزله لرونکي حوزې څلور حوزې دي چې لومړنۍ د کلکو زلزلو حوزه ده چې د دې په اړه مو هم تاسو بشپړ ډول معلومات وړاندې کړه چې کوم ولایتونه له کوم ځینه د کوم ولایت څخه تر کوم ولایت پورې شروع کېږي، کوم نور ولایتونه پکې شتون لري او د دې ترڅنګ د منځنیو زلزلو د حوزو په اړه مو معلومات ترلاسه کړه چې د افغانستان شمالي ولایتونه، مرکزي ولایتونه پکې شتون لري او د خفیفو زلزلو په اړه مو معلومات ترلاسه کړه چې د پکتیا جنوب او د دې ترڅنګ د کندهار په شمال، د هلمند په شمال او د دې ترڅنګ په ختیځ کې او همدارنګه د بادغیس او د هرات په شمال کې شي دي دغه منځنۍ خفیفه زلزلې پکې شتون لري. او د دې ترڅنګ څلورمه حوزه چې حوزه چې یا زلزلې هیڅ نه لري او که لري هم ډېرې هغه زلزلې دي چې زیان نه لري. د دې ټولو موضوعاتو په اړه موږ نن معلومات ما تاسو ته وړاندې کړو چې تاسو باید پرې پوه شوي اوسېږئ. نو لاړ به سو ګرانو زده کوونکو د کورنۍ دندې په لور چې تاسو کورنۍ دندې دلته څو پوښتنې دي، تاسو کولی شئ چې دې پوښتنو ته په ډېر اسانۍ سره جواب ورکړئ. بېرته ما ته په کومنټ کې راولېږئ، ځکه چې اوس تاسې د نننۍ موضوع په اړه چې د هېواد د زلزله لرونکو سیمو په اړه هم په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړئ. نو تاسو ډېر په اسانۍ کولی شئ چې دې پوښتنو ته جواب ورکړئ او بېرته ما ته حتماً په کومنټ کې راولېږئ. د دې ترڅنګ تاسو کولی شئ چې خپل نننۍ متن د مخې نه د پتر اخر ولولئ. که په کوم ځای کې ستونزه لرئ یا پوه شوي نه سئ، کولی شئ چې خپل ستونزه ما سره په کومنټ کې شریکه کړئ تر څو زه ستاسو ستونزه حل کړم. او خپله هره ورځنۍ کورنۍ دنده مو له یاده مه باسئ. د تاسې هره ورځنۍ کورنۍ دنده نوي درس په بشپړ ډول عملیږي او چمتووالی ده. زموږ د نوي درس عنوان سیلاونه دي ګرانو زده کوونکو، چې تاسو به د دې متن د مخې نه د پتر اخر ولولئ تر څو زه راځم تاسو ته د جغرافیې نور درس وړاندې کوم. تاسو په سمه توګه هغه مطلب او مفهوم ترلاسه کړئ. تر بیا چې راځم تاسو د جغرافیې نوی درس وړاندې کوم. تاسو په لیلا پاک سپارم. الله پامان مو.